هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. ردوها علي أرواقسي كيف ما باني ويريولي ريولي يجيكل يراوستو. فطفق مسحا بالسوق والأعناب، نشوروش بلا سراخ كلو ببندو وبسطنو در سنوباني. فديسي كي بعض مفسرين بل تفسير كي وإذا سليمان عليه السلام چلينا دا أسنو كي مصروب شنو لما زيگر مونستلار نبيد غسينا فطفق مسحا بالسوق والأعناق. دا غسي دا لاسي دا غوي دا سرطونا دا بچروباني وهلا وغير لها الكلو، ودا خبر كم زوري دا والله عالم والسيء ووازيه تفسير جيكا وخكارين أغا أمدادي أو نور مغرد مفسرين ودي تفسير تشري راجح ولدي والعلم عند الله. ولقد فتنا سليمان، أو يقينا امتحان كره ومن قبل سليمان عليه السلام باني. وألقينا على كرسي جسدا، أو تولي ومن قبل كرسي داغ باندي أو بدن يوجو سبرته ثم أنا بياغر أو قرزيد ولاتا. امتحانون سليمان عليه السلام باني مدير راغلو نبايك يو امتحان داري بسي حديث كده اشتي جي سليمان عليه السلام داوي جي زبا بيگاش بي اخبالو نوي بيبيان سر ملاويگم، يعني لس كم سل بيبيان ويداغا دي طول سر ملاويگم. او هر يو نبا ديسي بچه پیدا کیگی چه غبا مجاهدی او انشاءاللہ او نوي نو سزای بے داوا چه یویم بچه رانولو سریم سو علاوه د یوینې چې هغې بچی راوړو هغه هم نیمګړی و، نو خلکو هغه بچی راوړو والقینا علی کرسیه، هغه بچی راوړو د سلیمان علیه السلام په کرسۍ باندې واچوو. دا دی هغه بچی دی، نو پته ورته ولګېدی چې زما نه خطا شی و پکار دی چې ما انشاءالله ویلی. قال رب اغفر لی وهب لی ملکا، ووی هغه ربه زما بخانو کماتا و بخماتا باچایی، لا ينبغي لأحد من بعدي چه مناسب نيديس يوتن دبارا ورست زمانا، إنك أنت الوهاب يقينا تبخشش وركون كي. فسخرنا له الريح نتابعك لمنغا غدا بارس لي تجري بأمري چروان بوا بحكم داغا رخاء نرما حيث أصاب كم زيت بديت له. والشياطين وشيطانان كل بناء وغواص هربا دي جولة ونكي وغوبي وهمكي، وآخرين مقرنين في الأصفاد أو نور كسان چي يوزي بتلشي وبزنزير نوكي. لا كم يودي سركش بريان چي كم عبد السلام عليه السلام خبر نمن له لأغبت تلالشي وبزنزيرونو كي. هذا عطاؤنا دا وركلا زمنقدا فمن وإحسان كوا أو أمسك بغير حساب، يراتنقا قاب غير ذي حسابنا. وإن له عندنا لزلفا، أو يقينا دا غدا بار الزمن سرخان وخان يجدي والي، وحسن معابة وخيست زيد وابسيدي. واذكر عبدنا أيوب، أو ياتك بند زمن أيوب عليه السلام. أتلا سكال بماري تركدو وبيا شيطان ويدد بيبي تراغل ويلو جي أيوب عليه السلام بجور شو كتبه نسبت چاته كي ما تبهو كي جي دما جوڑ کرده. ندی سر چلینو ایوب علیہ السلام دے سخت غصے شو، خو خزر آگے دیندار خزا خو بس بدغزی کی اخپاو خوئی دا
نبی هغه قسم وکړو چې زه به د خپل ښځې څو دورې وام سل دورې به یې وام. اذ نادى رب کله چې اواز وکړو هغه خپل رب ته انی مسنی الشیطان چې یقینا رسولی دی ماته شیطان بنصب وعذاب مرض او تکلیف د مال ارکض برجلک وهز مكابخ بالإخبي سرى الله ورتوي هذا مغتسل بارد وشراب دا زيد الأنبلو يخدي وبدس كلودي ووهبنا له أهله أوركم من قاغة الكور وأوركم من قاغة الكور ولداغا ومثلهم معهم بشان داغوي داغوي سرى رحمة منا دا وجد رحمة زمننا وذكرى لأولي الألباب أو نسيها الدبار دخاوان دانو دا عقلنو وخذ بيدك بغثاء أو رواخ لبخ بالله سرجارو فاضرب به نوها باغي سردا بيبي ولا تحنث أو قسم ما توان الله ودنا تريقوخو جارو روالا بأيكي سور دكي دي سلي وزاخ بالله خزفوها دا طریقوت الله خو دینه هلی نه ثابتی چې سره وی جره هله چې مونږ کو هله اسقات دا مونږ دې لپاره کو چې وګوره دلته دا چلیم کړي هله وی دغم کړي د ایوب علی السلام نو مونږ چې ایوب علی السلام ته حکم چا کړي دی الله او بده کې هله کوم ذکر نعم العبد خبندو زمنګا انه اواب يقيننا غره وبسكيدنك واللات واذكر عبادنا ابراهيم واسحاق ويعقوب او ياتك بندقان زمن ابراهيم واسحاق ويعقوب عليهم السلام اولي الايدي والابصار خاوندان دلاسون او دسترقو سمت بلدي ها بزوري وسوري علم ولا ابصار شو ايدي سمت شو ها تاكتورو حكمت ولا همت ولا طاقت همت عمل ولا تطول بقول الايدي كرجل سن والو والابصار استرجو والو يعني علم والو او دا درې سور جواب دي مشران را کړو زه دې مشران ته ته ځان دې چانه کم مګنی نه دا نه سبا د لکان ګرایسي اسیا لکان ښکاري نو بګ سینه ای تاسو په دې چې لکانو کې زور ډیر یو زور په کیدا خبره سي مزدوري کې تکړی خو نور په دې ته مدا کېږي چې یعنی دا به ذهن به تیزی یا مسله به ته یاد یا نور دا نور خیر خیریت نقول الأيدي والأبصار مطلب داري چه دا عمل والو طاقت والا خلق أبصار علم والو إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار يقينا من غور كريو ديبا غور والي سرا چه يادا والد كور رستني دي يعني ديبا آخرت دير يادو الله بيادو وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار أو يقينا دوي زمن بني سخامخا دچان كليشو غور خلقنا واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل أو ياتك إسماعيل واليسع وذا الكفل عليهم السلام وكل من الأخيار أو طول دغور خلقنا هذا ذكر دا قرآن نسيهته وإن للمتقين لحسن مآب أو يقينا المتقين لرخامخا خيست زيد ورقر زيدودي جنات عدن مفتحة لهم الأبواب جنتنا دامي شوالدي مفتحة لهم الأبواب قولا بكليشي بي غيل ران دروازي متكئين فيها تكيون كبي باغيك يدعون فيها بفاكهة كثيرة رغواري بباغيك ميوي ديري وشراب ودسكلو سامان
وعنادهم قاصرات الطرف أترى أو ددوي سربي بندون كي نزر والا أمزولي جنكي أتراب أتراب ما تلوي أمزولي بي زكي جي سري دا جنين أو جني دا سرين على سعيخ ونقلي جي كردوي سي أمزولي نكي يو تربت بزور زياتي أو بل تربت كمي ناغ خون نوركي چ عمر زیات او کم شي طاقت زیات او کم شي الله ونه دوی بمزولي برابر به هذا ما توعدون اليوم الحساب دا غدي چې وعده کیږي تاسو سره د پاره د ورځ د حساب ان هذا لرزقنا ما له من نفاد يقينا دا رزق زمن قد نشتي دي لرا ختمي دل هذا ديتم سوچوكا يوازي دقى جنت مقرأ لو ديتم سوچوكا وإن للطاغين لشر ماء أو يقينا دا سركشان دا بارا بتزيد ورقرزي دودي جهنم يصلونا جهنم دي جنا نوزي باغيتا فبئس المهاد نبتزيد رام دي هذا دا فليذوقوه وسكد دي لرا حميم وغساب قرم وباء أوين يونونا وآخر من شكله يزواج أو نور زابون دي بشان دي قسما قسم هذا فوج مقتحم معكم دا يودل دان نوتن كدا تاسسرا جهنم تو مشران مخ كتري کشران بیا ورست ننوزی نو ملائک پا دوی تویی چی دستا سوڑا لده چی تاو سر بیوزی جهنم تا داخلی گی ناغوی بوتا سوی لا مرحبا بهم ندی خوشالی دوی لرا یا ندی هر کل دوی لرا من با دوی بانی وی سوکو انهم صالو النام يقينا دوي داخلي دونكي دي ورتا كشران بوتسوي قالوا بويوي بل أنتم لا مرحبا بكم بل كتاسو ستري مشي ديني تاسو لنا أنتم قدمتمو لنا تاسو را مخي كريد داور منغلرا فبئس القرار نبت زيد وسيدو دي يا بدأتو الخيري وكي قالوا بويدي ربنا ايرب ازمنغا من قدم لنا هذا چاچي مخي كرد منتدى عذاب فزده عذابا ضعفا في النار نزياد كاغل العذاب دو چند بوركي بس هر سوك چي دي خويا التي تخطبك وقالوا ويبدوي ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أو ويبدوي سجل من لرا جنين سري جشمار البمن دشريالنا آغا بقي نخكاري بدي جهنم كي أمجي بوت شريان وفساديان اتخذناهم سخريا أيني وليو من قاوي بطو أمزاغت عنهم الأبصار يا كاغ شويدي دوينا نزرنا زمن قا بل كاوي كم زي كيدي جنت كيدي أسل خبر هذا دوخ بيتا قوس كيدي كا بلاني نخكاري منغو بوردير خاندل أغبا نسيتونا كولا أغبا بدين عمل كو منغو بوري خاندل طول من كولا نشت إن ذلك لحق تخاصم أهل النار يقينا دا خامخا حق دا جقر دور ولو الله يدي سبكي قل إنما أنا منذر هو يقينا زير در كون كيما وما من إله إلا الله الواحد القهار
او نشتی سوک اقدر ده بندگی سوا ده لانه چی یو ده زور ورده رب السماوات والارض رب ده اسمانون او ده زمکی ده وما بینهما او ده غسجی بمیز ده دوانو کی ده العزیز الغفار زور ورده بخانه کون گره قل هو نبأ عظیم وایدا قرآن خبر دلوی انتم عنه معرضون تاسو د دینه مخړون کیي ما کان لی من علم بالملئ الاعلى نشتی مال رس علم په اوچت مجلس بانی اذ یختصمون کله چې هغوی باز کو سمت لدی چاوی سی دی جواب دی یعنی ما ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی مشرکین ته وای الله دې سوته وای چې زه چې ته استاد خبره کومه چې ملائکه الله ته دوی الله ملائکه ته دوی چې زه ادم پیدا کوم هغه دې سی وای او دې سی ما ته دې څه پته خدا خبره ما ته چاو خو الله خو دلیل نه بده ما چې زه پرشته پیغمبر ايوحى الي الا انما انا نذير مبين وحينكي ما تمغرداش يقينا زير وركون كيخ كار يما اذ قال ربك للملائكه كلت يوير بستا ملائكتا اني خالق بشرا من طين يقينا زبيدا كون كيد انسان يمد خطنا فاذا سويته نهر كرت برابركما ونفخت فيه من روحي او بوكيمي وكباغك دروخ بلنا فقعوا له ساجدين نبريوز يغت سجد كونكي فسجد الملائكة كلهم اجمعون نسجد وكرا ملائكة طول بيوزي الا ابليس مگر ابليس استكبر وكان من الكافرين لويوك لو ديد كافراننا قال اللوي يا إبليس ما منعك يا إبليس سمنك لي أن تسجد لما خلقت بيدي لدينا جي تسجدو كي أغشات جي بيدا كده ما بدوانو لا سنوخ بلو لدينا ثابت شو جي لله سولا سني دولا سني دي حقيقي سن جي دا غدا شان سرخائي استكبرت أم كنت من العالين اي لو يكرتا كيت دوچت خلقنا قال ابليس انا خير من زغورم ددنا خلقتني من نار وخلقته من طين تا پیدا کړی مزه د ورنا او پیدا کړی دې دې رخټینا قال ويلا فخرج منها فانك رجيم وسجد دين يقينا ترت ليش وهي وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين أو يقينا بتابا دي لعنت زمان دي ترورز دي ساب پوري قالوا إبليس ربي فانظرني إلى يوم يبعثون اي رب زمان بس مهلت راك ما دي ترغورز پوري چه دوی بدوبار جون دي کی قالوا يلا فإنك من المنظرين يقين انت ده مهلة درك ليشوني إلى يوم الوقت المعلوم ترز دوخ معلوم بوري هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا قالوا إبليس فبعزتك لأغوينهم أجمعين قسم دي بعزت ساباني خامخاكم راكم بدوي طول إلا عبادك منهم المخلصين مگر بندگان استاد دوينكم چي بچ ساتلي شويدي سورة صافات کې هغه بندگان ذکر شو کوم چې بچ ساتلی شي یا دې ته نه کله موږ ویلو سورة صافات اوس وی نو موږ ذکر شو نه کوم دي هغه بندگان څوک ها
دا پیغمبران کیندې شو دا پیغمبران ټکی ته سوخلن راځي تذکرہ په سورہ صافات کې ټول د پیغمبران روانه و کنه دغه عبادت هغه بندگان دي کنه چې کم چان کړی شي شړی ته پوښو چې کم بندگان دي چان کړی شي واغه تذکرہ چې شو پیغمبران خبره ختم شو قالوا يلا فالحق والحق اقول بس داوینا حق دا او حق و مزر الله ته زما وینام او ور دا حق وینا دا لأملأن جهنم منك خام خادكم بجهنم ستانا وممن تبعك منهم اجمعين او داغ چانا چی تابداری کری دستا دا دوی طولنا قل اے پیغمبر توایا ما اسألكم علیه من اجر نغوالم تاسونا پا دی باندی سمزدوری وما انا من المتكلفين او نیم زر دروغ جوړون کنا یعنی ما سره خپل ځان دروغ نه جوړ کړی چیرې ځان لګیا مو خبرې کوم بلکې دا خبرې خو الله ما تقولي ان هو الا ذكر للعالمين نه دې دا قران مگر نصیحت دې د پاره د مخلوقاتو ولتعلمن نبأه بعد حين او خام خابو بشي تاسو بخبر د دې باندې ورستو د سوخنه څنګه ورستو سوخنه قیامت پورز بخبر شي دې قران به تاسو ته د قیامت پورز به ته لګي سورت الزمر مکی سورت ته او په دې کې 15 او یا ایتونه او تر کوګانی او غټه موضوع د صورت دا ده چې بندگی یوازې هغه د الله سبحانه وتعالی په کار ده او کله چې الله سبحانه وتعالی یوازې بندگی وشي نو الله سبحانه وتعالی په دې انسان کې ښکلي صفتونه پیدا کوي هغه به الله بیانوي او چې کله یو انسان د الله بندگی کول او ښکلي صفتونه به نه راتلو نو بیا به د انسان په انسان کې او د ده په دې بندګۍ کې او په دې عبادت کې کمی دی د دې عبادت ګوره اثرې خدایر ساتي چې کله ستا عبادت په تا باندې اثر نه کو او ستا د منځونو او ستا د عبادتونو او د جړاګانو او د تلاوتونو او د درسونو په تا باندې اثر نه کو نو پوه شي چې په تا کې څه چل دی نو دې صورت کې غټه موضوع ده غدا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم نازل ولدي كتاب بترف دالا ندي تزور والحكمة والدي إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق یقینا من نازل کړی دی تاته کتاب د حق د ښکار کولو د پاره د کتاب الله ولې نازل کړی د پیغمبرانو ولې رالیږلي د ځمکې عثمانونه ولې پیدا کړي د دومره غټه دنیا چې روانه د دومره غټه قصه د ټوله دې لپاره فاعبد الله مخلصا له الدين نو بندګي کوه الله لره خالص کوونکی هغه لره عبادت ان اے پیغمبر الله دا قران نازل کړی دا حق کار کول بر هغه حق څه دی چې بندگی به واجب لري چې کی او الله سبحانه تعالی کی الا لله الدين الخالص خبردار خاص د الله د پر د عبادت خالص والذین اتخذوا من دونه اولیاء او کسان چې نیولی دي سوا د الله نه معبودان دین خو خالص وکار دی خو اوس د هغه خلکو حال بیانې چې هغوی خالص نه دی ګرځولی شرکی کړی د الله وي کومو کسانو چې زما نه علاوه نور معبودان نیولي دي د دوی څه خبره ده یعنی څه وایي دوی د دې عبادت په باره کې ولې دوی دا کوي جواب ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفا من بندقين كود دي مگر دي دبارة نزديك بمن الله تبن نزديك السر هذه دبارة من لقيا او دانا سمام زمان دوخ مشركان دقا خبرك من قوي دي بندقين كود خبس دمر غوالو جي دي من نزديك چاتا
دوی مونږ الله ته نږدې دا واسطه ده وای. نبی به تعالی مثال درکړي د بادشاه او د وزیر چې بادشاه ته ځان رسې نو وزیر سره به خبره کوي څومره بې ادبه دي او څومره بې علمه دي او څومره بې عقل دي چې د خالق مثال د مخلوق سره ورکوي. بادشاہ ته د وزیر په دې ضرورت دی ځکه چې بادشاہ ویده کیږي او رب العالمین خوب نه راځي. او بادشاہ ته د وزیر په دې ضرورت دی ځکه چې د بادشاہ نه هیریږي او د الله نه هیریږي. بادشاہ ته د وزیر په دې ضرورت دی ځکه چې بادشاہ نه دیوال نه خوښنی ني او الله سبحانه وتعالی هر څه ني. بادشاہ ته د وزیر په دې ضرورت دی ځکه چې دیوال نه خوښ نه وري الله هر څه وري. نو څنګه د مثال پیش کی دا مشرک چوی چې بادشاہ وزیر بادشاہ یو مخلوق ته ځکه وزیر د ضرورت لري الله سبحانه وتعالی چا د ضرورت نه لري. او ما دا خبره تاسو باندې کړو مخکې چې زموږ په ملکونو کې دوه قسمه خلق دي. یو دا کوشش کوي چې زموږ رابطه له چا سره ختم شي د الله سره او د دوی دا کوشش ته چې زموږ رابطه چا سره ختم شي د رسول صلی الله علیه وسلم سره. دا دوه قسمه خلق شته. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. يقينا الله بفيصلو كي بميز دوي كي باغسك جي دوي باغي كي اختلاف كي. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. يقينا الله هدايتنا كي غشاتا جي دير دروغ جن دير كفر كون كده. لو اراد الله ان يتخذ ولدا كشرت اراده کړه وی الله چونی سی بچي کشرت الله د خپل ځند پر بچي نیوي کنه لاستوفا مما يخلق ما يشاء نخامخا غره کړه به ودا غچنا چې پیدا کيه سچي واري یعنی که اول خلله بچي نه دی ولې خو دیو چې الله بچي شتي کنه نو کبیل پرز الله بچی نیوی نو بیا به دا بچی دا اختیار دی مشرکانو ته او د یهودو نصارو دوی ته والا کولی چې تاسو چې څوک الله ته منسوب کوی منسوب کوی بیا خو به الله ځان له خپل بچی نیولی څوک به غوره کړی وی کنه. سبحانه پاک دی الله د دینه هو الواحد القهار هغه معبود یو دی زورور دی. وزدین بعد با الله سبحانه وتعالى د خپل قدرت او د توحید باز دلیل بیانی. خلق السماوات والارض بالحق پیدا کړی دی اسمانونه او ځمکه په حق سره. یکور الليل علی النهار راتوی شپه په ورځ باندې. ویکور النهار علی الليل او راتوی ورځ په شپه باندې. وسخر الشمس والقمر او تابع كلي دين ورسومي كل يجري لأجل مسمى طول روان دي دبارة ديويني تي مقرري ألا هو العزيز الغفار خبردار غالب دي بخون كده. خلقكم من نفس واحدة پیدا کړی تاسو ټول د یو نفس نه. ثم جعل منا زوجها بیگر زولی ده داغین بی بی داغا. وانزل لکم من الانعام ثمانیت ازواج او را لگلی دی ساسو ده پارا ده سارون ات جوڑی غویان اخان گڑان بیزی بی پاہریو کسی نر ماده شی سوشو اتشو. يخلقكم في بطون أمهاتكم پیدا کی تاسو بخیٹو دمیان دوستاسو کی. خلقا من بعد خلق پیدایش رستو دبل پیدایشنا یعنی با قسم قسم حالات مانی تاسو تیرے گئے. اول دمانی قطری نبیا وینتی جوڑشی دوینی چمتی جوڑشی بیا دقوخ چمتی جوڑشی بیا دوکی بیا باغیل پاس سرمن الله چې په قسمه قسم حالات تاسو په دغه وړه خېټه کې دننه تیریږي در الله طاقت. فی ظلمات ثلاث بدری تیرو کې امور په خېټه کې سو تیری دي درې. یو تیاره د مور د خېټه ده
خپل دې خېټ دې نه تیار ده دمه تیارا د دې رحم د بچی دانی ده او درې مه تیارا د اغه کسوړې ده او دا اغه نری پوسټه کې کم چې بده ماشوم لپاسې کله چې پیدا کیږي روزي د مور د خېټ اچو شلې نو د درې تیرې شوې او د ماشوم پکې دن بروت في ظلمات ثلاث دامت لبدي ذلكم الله ربكم له الملك ده صفة ولا ألا دي رب دي استاسو خاس غلر باچايدا لا إله إلا هو نشتي أقدار دبن دقي سوان داغنا فأنا تصرفون نسنقر ولكي قيد حقنا وسلخ بل استغناء بيني چې زما هیڅ ضرورت نشته چا ته ضرورت نه لرم نه چا ته محتاج یم ان تکفروا فان الله غني عنكم کته سو کفر کوي نو یقینا الله بحاجت دې استاسنا ولا يرضى عن عباده الكفر او نخو خید خپلو بندگانو د پاره کفر وان تشکروا يرضه لكم او کتاسو شکر کوئی نخو خیده ساسو دپارا ولا تزر وازرتو وزر اخرى او نپورتکی او پورتکون کے بوج دبلچا هر سره بخپل عمل کرنی ویشه نو دیسی نیشی که دیچی تزما عمل اوچد که وزا بستادر اوچد که ثم الى ربکم مرجعکم بیا بخاس رب ساسو تگرزی دلی ساسو فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ نو خبر بدر کی تاسو دا باغ عملونو جی تاسو اکوی اِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ یقیناً آغا پوہ دے باغ خبرو جی بسنو کی دی وصلہ دا مشرک دیر ناشنا کردار بیانی چې څومره تزاد دی د دې بلی کارونو کې دی یو بل سره ټکراو خوري حال ته وګوره واذا مس الانسان ضر او کله چې ورشي انسان ته تکلیف دعا ربه منيبا الی دعاګانې غواړي د خپل رب نه رجوع کوونکی هغه ته سماج عجیب کې پیدا شي ثم اذا خوله نعمه من بیا کله چې ورکی دته یو نعمت د خپل طرفنا نسی ما کان یدعو الی من قبل نو هیر کی هغه حالات چې د بره بلو الله هغې ته مخکې د دینا وجعل لله اندادا او وګرځي الله لره شریکان ليضل عن سبيله لدي لبارج قمراكي خلق دلان دلارنا غرسة يرش أو بيب كفر وشرك يختش قلت ورتوايا تمتع بكفرك قليلا فايدي واخلا دخبل كفرنا لقوخ إنك من أصحاب النار يقينا تدور والوني دخو كافرو مشركو چې له مصیبت ته ختمېدونه بعد بیا کفر ته واپس شو الله وی دې دې ته وګوره دیوشن کېدی شي که نه امن هو قانت آناء الليل آیا هغه څوک چې هغه عجزي کوونکی دی په وختونو د شپه کې ساجدا وقائما سجده کوونکی او په ولاړه يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربي يريق داخرتنا وميد لريد رحمة درب خبل سورة غير فرق تي فموحد ومشرك تي موحد أميشا جزيك الله تك مصيبت وكرا حتى او غدي سل الله سل ديس مطلبي وانت كي رشتني كما لدي داو كلو جزب دا كومو كمصيبت ختم شو بيا بكفر توابش منا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون ويا برابر دي كسان چې پول لري او کسان چې پون لري یسړی خپل رب پیژني توحید او معلوم دي یسړی کفر او شرک پرو ته خپل رب نه پیژني دا نه شي کېږي دي چې د پوهنه مطلب ګره دین پوهه ده دي چې د پوهنه مطلب
الدين بوهذا إنما يتذكر أولو الألباب يقين النسي تخلي سفا عقل ولا والترغيب لهجرة تربتا قل ويا يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم اي بندقان زمان حق سانشي ماني رولدي ويري قيد اخبل ربنا للذين احسنوا في هذه الدنيا حسنا دبار دا كسانو چنيك عملي كرده بدي دنيا كي خيست جوانده وارض الله واسعة اوزمك دا الله براخ دا دا سورة مكي ده كمدني مكي ده لهجرت طرف تبقى إشارة كي اسمك الله ويسده براخده إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب يقينا پورا باور كده كي صابران تا أجر ددوي بيسابا وس الله پیغمبر توي چي تا دي مشركان تخبل عقيدة بيانك او الله دا تسوي دعوت هوايا قلت ورتوايا إني أمرت أن أعبد الله يقينا ما تحكم شهادتي چه بندگيوكم دالا مخلصا له الدين چه خالص كون كيما غلر عبادت أمرت لأن أكون أول المسلمين أو ما تحكم شهادتي چه زشم داولت بدارنا قلت ورتوايا إني أخاف يقينا زيريكم إن عصيت ربي كنا فرماني وكم دخبل رب عذاب يوم عظيم لعذاب دور زيلوينا قل الله أعبد مخلصا له ديني ويا خاص دا الله عبادت بكوما چه خالص كون كيما غلرا بندقي خبلا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا.